په میدان وردګ ولایت کې د شاتو د مچیو حاصلات تر پخوا زیات ښه شوي، خو روزونکي د خرڅلاو د منظم بازار غوښتنه کوي. دولت نم دغه تقاضا ده، موږ غوښتنه دغه ده چې موږ ته یو مارکیټ جوړ کړو، همدغلته مسخه دي موږ شات او دغه مارکیټ ته یوسو، همدغلته دي موږ خریداري کوو. دوی وایي چې د حاصلاتو لپاره دی ورته په کور دننه مارکیټونه ورغول شي. سخ کال الحمدلله سلات بالکل خده او خخ کوله سلات دی فرمان دغه ده چې موږ مارکیټ نشته، دکان ته ویر وړو دی لاس زورو شات دی موږ نه په 15000 خلی دی دی 15000 شات دی موږ نه په شپږ زره په شپږ نیم زره خلی او بورا موږ ته ګرانه ده وریانو چې موږ څه وکړو، یو پیا کارت ستنی دی موږ ته په 300 روپۍ رکوي ونداغه سی یو به تر بوتوی چې راوړو سلیپر وته وی هغه موږ ته په 500 روپۍ پاکستان کې په 10 روپۍ خرچي گیدل ته موږ ته دی په 500 روپۍ رکوي. نو موږ دغه غاده چې موږ سره حکومت هیڅ موږ ته نه دی رکړي، نه چې ته خیمه راکړه، نه چې ته دودپم راکړو، نه چې ته موږ سره مرسته وکړه، د موږ سره هیڅ حکومت څه زراعت والا د موږ سره هیڅ نه دی کړي. موږ سره باید چې موږ سره حکومت څه غمدردي وکړي، امداد سره وکړي، دودپم یې راکړي، خیمې راکړي. نو موږ د حکومت نه دغه خواهش دی چې موږ سره لږ څه نه څه کومک وکړي. حکومتي مسؤلین د تولیداتو له 50% زیاتوالي خبر ورکوي او وایي د شاتو د مچیو روزونکو ستونزو ته به رسیدنه وکړي. سږکال چې ده تعداد د زنبوردارانو بیخي زیات سوی ده میدان وردګو ته، زښت هر ولایت نه راغلي دي او ماشاءالله سږکال ښه و بارانونه، موسمي بارانونه هم ښه و نسبتا پروس کال ته. موسمي بارانونه څه څه ضرر یې درلوده، ګټې یې په څنګ کې درلودلې. نو اوس نظر پروس کال ته، پروس کال 40 تنه حاصلات و، اوس 15 تنو ته حاصلات زیات سوي دي. نو ځکه تعداد د مچیو هم زیات سوی ده، زیات مچۍ له ټولو ولایتونه میدان وردګ وته، ځکه شیشو بی لري، سنځلګل یې درلود، سپیرکۍ په نامه یو ګل لري او په څنګ کې ازغي په نامه یو ګل ده خاص، هغه دپاره خلک مچۍ راوړي بیسو دایونو ته. او نرخ ولسوالۍ سیدآباد چاک د ولسوالۍ کې موږ ښه ښه ګلان لرو او خلک ترېنه راضي دي. انشاءالله بازار هم په لاټه کې یو ورته چې دوی دپاره بازار پیدا کړو. امارت اسلامي زراعت ریاست زراعت او وزارت زراعت په دې هڅه کې ده چې دوی دپاره بازارونه پیدا کړي چې تر څو د دوی محصولات په ښه بیه سره بازار ته عرضه کړي. په میدان وردګ ولایت کې مسؤلین داسې مهال د شاتو د تولیداتو له زیاتوالي خبر ورکوي چې د دغه ولایت اوسیدونکي د منظم مارکیټ غوښتنه کوي. پژواک خبري آژانس د پیښو رښتینې هنداره.